Lunograno Catunco, Nandjime Orazda, or the August Semestish Pagistam Tarich Teokalde Dwazara Vishtam. Ragalu Bunirta, Bunirta Sela Ragalu Bunadigar Zamunga, Zamung Yomalgre, Muhammad Asham Khan, a retired range officer wildlife. Naga Pokhtanada, who Doctor Seb Rasara de نوغي وی چې پلاره به خیر سیلونه هم کوو بیا به کتون کوتا تجویز دا غي دا او چې دا لالونو چې کم کتون کی دي چې هغه ته دا ننداری او خید لاري نو دی مننه د بونیر ضلع آغاز کیږي ډاکټر صاحب نه پوښتنه کوو چې دی وخت مونږ کم ځای کې ولاړو او جی ډاکټر صاحب دا کم ځای دی او مونږ چې چرته روان یو نو ډومبه کلی به سرازی او پلاره کم کم ځای نه دي چې مونږ به سیل کوو او دا دی ځای خو جی توتالی نوم دی او دې ځای ته سره تاڼه وایي دا د بونیر حد شروع شو او مخکې دا د والی سوات د حکومت اخیری تاڼه وه نو دې ځای ته سره تاڼه وایي کلي ته توتالۍ وایي توتالۍ پسې به بیا که خیرې دغه راځي کس کورونه د مرسلین خان دی مرسلین خان د بابک خان سردار بابک دی سردار بابک دی کلی دی ډاکټر رحمان صاحب هم را سره دی ډاکټر صاحب زما خیال خوشاله ډیر یی ډیر جی ډیر ډیر دا د چکر یو موکا خدای پاک را کړی دا کنه دا شم خان ته پوس په وکړو ور سره چې کم نه نوغه پلار لاره به سیلونه موکو ها جی راځي ملګرو چې ټول په شریکا چې کم دی نو نن نه چې کم د موږ سفر دی دا د خیر خدای پاک تر سره کی او د دې ټول په شریکه خوند ماخ چې تاسو ته کم غرخ کاری دیتا رانیګټ وای او نوګرام وته مو وای دې ځای کې د بوده اثر دی مندر هم دی چې هغه جاپانیانو اخراخ کاره کړی دی خو اوس هم ډېر آبادي د ځمکې لاندې ده او دې کې یو ډېر لوی ګټ دی دا رانی ګټ ورته په دې وایي دی وایي چې دا دوی سه خو ښکته دی یو سه ډېر اوچت دی او داسې وایي چې دې باندې به د راڼۍ کې ناسته پوړۍ وته هم وي اوس خو هغه پوړۍ نشته او هغه دوره مشهوره وه چې هغې د اشناغر واڼې به بندولې وي د رانی ګټ راڼۍ د اشناغر واڼې بندې هغې ماته دوړه راځي دا اوس موږ لا په توتالۍ کې روان یو دې نه مخکې چې کوم دا لار دا موټر سایکل وال راښکاره شو دا لار رانیګټ ته تللې ده دې ته ړومبۍ چې کوم دغه راځي دې ته جانک بانډه وایي د جانک بانډې سره مخکې بیا لار دا بیا سهده پورې خو ګاډۍ ځي خو نور به بیا په پوړو باندې ختلي دا چې کوم کړي کې موږ روان یو دې ته کس کورونه وایي دا د توتالۍ سره دی بس یو اوس خو غټ کلی دی خو بانډه به ورته ووایو او دا د نامور سیاسي کورنۍ د خدایي خدمتګارانو د کریم بابک صاحب او د هغې کشر ورور چې کوم دی سردار بابک صاحب بسم الله الرحمن الرحیم دا د کس کورونو په لار باندې د پنیر په لار باندې تیریږو مونږه کس کورونه دا دغه دی او دا د کریم بابک صاحب دی او د سردار بابک دی او د دې مشر چې کوم دی مرسلین خان چې ډېر یو ډېر نامتو سړی دی الله تعالی دې ور لوی ژوند او عزت کې نور برکت واچي د لالونو کتونکو او اوریدونکو دا اوس دی وخت کې مونږه د بونیر په لار باندې په توتالۍ کلی کې روان یو دا د توتالۍ بازار دی او توتالۍ ځان له چې کم دی نو اوس یو تحصیل هم دی د بونیر دوه تحصیلونه دي د بونیر ضلع یو توتالۍ ده او دویم چې کم دی نو هغه ډګر دی دې ته برمان غر وایي او سکانو به اکثر دې ته توپې خېجولې لاندې پنجتار مانې سعید صاحب دلته د مقرب خان سره دېره وه نو په هغوی باندې به اټیکونه کېدل د دا برمان مطلب دا چې برهمن ډېر مشهور غر دی او د دې ځای نه په پنجتار مانې ډېرې زیاتې عملې به د سکانو د طرفه کېدې تاسو پوره وګورئ دا اوس د غورغوشتو بازار شروع شو تاسو د ویډیو ګورئ غورغوشتو یو په دې ځای کې دی بل په ازاره کې دی او دا د پښتنو د جد امجد غورغوشت په نوم باندې دی د غورغوشت خپل نوم ابراهیم دی نو مشهور په غورغوشت دی یو غورغوشتو په ازاره کې دی یو غورغوشتو دلته دی په دغه ځای کې غټه خبره دا ده چې زیات دوکانونه د سکانو او د هندوانو موږ خو دلته ډېر وخت نه تقریبا د پلار نیکه وخت نه دلته
آباد یو او دلته زمونږ بالکل لکه د خپل کور په شان وخت تیریږي د خلکو سره رونه بای ګان دي ټول زمونږ غم خادي زمونږ نامه ګوردیپ سنگ والد صاحب نامه ګوردن اجي سه بو سمنګ کمزای باندې روانیو نو اوس موږ د پنځار نه رمخ کې شلو خدا هو تاسو وکټل چې خړ نه پوره دي پنځار کنه او دا بل کلی چې تاسو مخامخ کم خکاری دا د تا قسم خیل وایي او جدا ټول د خود خیل والا کدا دینا چې لګ مخ کې ور شو نو دی قلاستا بیا درې کلی غازی اجي سه بو پدې بل خبرې پدې کو چې دا مشهور دغه دی لومبه کلی چې کم دی اناغه توي د کاړه بلا هغه ته وای درګلی او اخوا ګټ کې دا غدون ته نږدې دی هغه ته دمنیر وای دمنیر خو خنور مې مشهور دی وای ګیر پیروش په دمنیر خو په دې کې یو عجیبه بړ دی چې سب دې ته زتلې ما په یو جره کې دی تا ته پته ده چې بړ جړې چې په اوګدیشن د خدمت کې تر راځي نو هغه هغه دغه دور اوګدی دی دغه لوی خوریشې وی دی چې لاندې پغی کې لس کټای او پغی کې باقاعده غم خادی کیږي دواګانې پکې کیږي د وجرې ها لس کټا دغه جړو کې دنه ناراضي ماشاءالله او هغه کې خو لکه نه باران لګي نه دغه نو دا مخامخ دا د کړه دمنیر بیا دې نه پاس غازی کوټ ته چې د غازی کوټ ته پدی وای چې دې ځکه مجاهدینو د سید احمد شهید بریلوی اغه د غو د کرنګي د دغه چې کوم د مقرب خان کلی وو اغه له ان شاء الله چې بیا پوره راځو زکه چې پنځار لا اغه با لګټه مخ لیږي زکه چې اغه خزان له تا ته پته ډیر لوی کردار دی نو پغه به ان شاء الله تعالی دغه کیګو دینه چې لګ مخ کې منګ لړ شو نو په زایغ به تاسو ته خو مغه ته دامډا جی ملګرو دی وخت مونږه ارو رسیدو چینګلې د بونیر مشهور بازار دے او په دې سلسله کې بده ډاکټر صاحب خدمات حاصل کړو ډاکټر صاحب دا چنګلې دا جی جی او د بونیر یو اهم ځای دی جی دې باره کې تاسو څه وایي وړو جن کو ته وګوره لکانو ته وګوره سور په ګڼ شمیر کې دي دا مخامخ ډاکټر صاحب د غرونو باندې دا آبادی ښکاری کوي او جی دې چنګلې آبادی دا آبادی د دې چنګلې دی جی او مخامخ چې بیا کوم غر راځي کوم باندې به مونږ خېجو بالکل سر کې چوکۍ ده نو هغه هم ډېر مشهور غر دی دغه نوم به تم بیا هغه ټایم کې اخلمه دلته زمونږ یو دعا اورېدونکو یو محمود شاه کاکا او یو عبدالواحد ښکاری غالبا الله پاک دې وبخښ وفات شي دې زمونږ د تیر هیر आवाजونو ډېر په خاوریدونکو او هغه محمود شاه کاکا او ناغه کله خو پلار تیر شو او مونږ له هغه په خوانی ککوړي تاسو راغلي وي او تاسو چې کم دینو ککوړي پیسې مو سره په ضمانت کې خې وي بالکل جی بالکل جی بالکل بالکل دا ریکارډونه مو څنګه پیدا کل کنه او جی سوک سوي خو خلکو ته پته نشته چې دې لپاره سونه منډه ترډې یوازې ما نه دی والی تاسو را سره سمې والی دي اشم خان چاله چې مونږ رواني ګوره هغه به یو ککوډه پیدا کونو په خبر ته بر اخلاص او نو زنې ملګری بیا پکې وای شي دا پروګرام کې یره دا ډاکټران صاحب باندې ډیر زیات سایل شي نو ډاکټران په دې سایل شي چې دا تاسو نه ګوري باران موريږي او مونږ بني مخله ډاکټر صاحب ته وای شي را زوبد اشم خان ته پوسلا نو که ډاکټر رحمان صاحب دی او که ډاکټر شیرین صاحب دی نو دا نن ورځ مو مقرر کا شپږ ویشتم د اگست او کال دو زرا دو اشتم د جمعه مبارک او رس دی وقتی منگه دا شنگلی پا بازار کی تیری گو خواه ڈاکٹر سے وای جی او سا دی نمخ که چکم لگه دی جی سی بگر اس غر بس شروع کی گی نو دا برا غر چکم دی دی تا درمائی غر وای جی سرمائی؟ درمائی خواه او زمانگا یو دغه دی دی کفایت شاپا چا خوتا نمیاد دیکنه زیدی جی او خو زما خیال اوس قتل کې شوی دی چې پاتشا باچې یو سندرغاړ وکړ اکه یادو مکه یادو ها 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 انو هغه به یو ټاپه وی وی یار د چنګلې زده بونیرې ما ا د درمای په سر جونګړه جوړه ملګرو نو د سیل سلسله بیا روانه شو کوګا کې مونږه د شمشیر جی سره غرمته راکاو سره روانو د کوګانا
شم خان پلو نا وگیا تا دا روډونه ډیر زیات خراب دي. ما سره شمشیر خان هم ناست په گاڑی کې شاته، ډاکټر امان صاحب، ډاکټر شیرین صاحب دی، او زه خو تاسو پته ده چې د مخکې خوځ صاحب هم کنه او نجیب دی هغه گاڑی چلی. شمشیر خان صاحب دا راته وایي چې یو خصاصو دی کلی ته دا کوگا ولې وي، د دې څه مطلب دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دا والا خو زه تاسو ټولو شکریا ادا کوم چې تاسو دلته رااله، او باقی دے زمون دے مشران نہ منگ اور دلی دی تپوسن ہم منگ کڑی دی ہو بہر حال منگ دا اور دی چاگی وچ دل تپخا ہو نہ کافرو یاد پیرنگیانو یاد لگ بادشاہی وا ہندوانو نو پخا بدے ہر کو منگ مشران بٹور تا کافر وے نو چ دار کافر وے او دا دار کافر لگاون او ہندو نو پتہ نہیں لگی ہر سوک جو ہو لگا لگنم کاو کاو مشہور سے چکا جو زیت ہوئے آرام گاہ پنا گاہ جناس گاہ انتظار گاہ وغیرہ کا نا جی ندا پتا کا دا بانے پسل چلا کے دا کو گا پنجر اونا راگلی ہوگا نا جی پنجر اونا یو ملک زے ہو یو مانی زے ہو یو کو زے ہو او یو خدر زے ہو یو مامو زے ہو نہ ماموزے خدر زی چې دا په دې غاره کې دا اوس چې موږ په کراوان یو دا غاره کله ده دا دورونه دل تر غلی یا باد شي دیو دا درونه په کوګه کې باد شي او دا خلک دا د وکلی چې دی په دې علاقه کې دا رزړ دی د ثوابه رزړ او جاو کم چې په یارو سینډاګه او دا کچ دی او دقه دقه او دغه ډاګه او تلنده او دا ټول لازم موږ نه سبيان دی پرمولو نارنجے او دا ټول ناس سے ڈاکٹر شیرین سے با ڈاکٹر سید امان سے با او دی خطا دا شمشیر خان د کوگا د کوگا چې تاسو سره خبره ترې وکي. ڈاکٹر سید تاسو دې علاقے ته مخکې راغلی وای زه دې علاقے ته یو کو دا دغه چې کوم کنه جی ها دا کیم تاسو ته ما وخو نو زه په افغان ریفیوجی کې چې فسمو مردانو نو موږ سره مردانو ساتو ملکانډو او بنیر دا د کوگا کیمپ کې شامل و. شمشیر خان جی سے دا کم کله دے سورا دا سورا دی جی او سورا کله سورا ولی وای دا دا ډیر زله پدی دا سی جنگونو مشی دی په خانی وخت کې او پدی ملک باندې په ها تینول چون دا پروتو تینول نواب او دل ترغه بیا د سواد بچا او دی او دل تم هغه پدی زبانو په سورا هم دغه قابیزو نو بیا چې کله دغه راغی دا سوات بچا سی به دغه والی سوات سټیټ دغه قائم شو دغه شنو بیا د سوات نه به لښکر راته کسان دلته به د پښتو دور مشران زمونږ وی چې مونږ پکې وو نو دا سورات بدرې پیری دی لکه تاله شوی دی سور شوی دی سوځېدلې دی نو ځکه ورته سورا وایي او دا جی په قام دا کمال زی دی ته وای دا کمال زی دی سورا والا دا ټول له یوسف زو او جا خونه جی بالکل بالکل دا تورو ما یار دا خلک شمشیر جی سی دا کم دے دے دا جی کوزنا و گئے دا او دا دی کدا ا کوزنا و گئے او جی او دا کوزنا و گئے چې دنو دا دی کې زیات تر دا بچاګان اوس یو مليان پکې هم دی کنه دوه قوم دی پکې دا تاسو نه لیفت سایډ ته مو دی رائټ سایډ ته مو دا بادي دا کورونه چې سیدی نه دا سیدان دی او میاگان دی او دا د میرجمال بچا دی او دا ټول یو علم دی دا مخ ته جوز مونږ دی خپل براشي دینه وولو نو دا ځکه کې دا په لوړه باندې چته په دې ځکه غب میرجمال چې سواتیان سوات سره جنگو دا غزه باندې برجونه جوړ کړی دا غزه او چت ته مخه دا سوات ته اشاره ده او جا اورنګزیب او یا والی سوات ته اشاره ده او جا بالکل میاګول اورنګزیب ته میاګول اورنګزیب ته او جا دا سندر دا سندر فوټی را سندر جنگ دې ترمن دی وي جنگ شوی دلته جګړه شی و کنه دینه مخ کی چې دنو په دې په دې علاقه مو تقریبا په ټول بنیر په دې باندې دا دې بادشاهګانو بادشاهي و او دا میر جمال سیب دی او دی نور نسبیان ترونه کنه نو دا مدی با چې یو نو چې کله سواد د غواغه ز سټیټ او د غواغه ستنو غي بیا غزان لخر اتلی نو دلته دی په دې ځای باندې دا شلمانه دی ته وای دا دې کوزن او غیر بچاګانو چې دات دی دې ته شلمانه وای دې ته شلمانه وای دا لوړه چې دا چړای چړای چې ختم دلته شلمانه
دا هغه او دا دا غ سپارت ته بالکل دا شلمانه دی او دا کوزنا وګه ده لکه او دا دی په دې کې وته دا ځای اوچتو په دې علاقه کې په هغه وخت کې دا ځای اوچتو نو په دې وته برجونه جوړ کړو سواتیانو ته او امیر جمال صاحب دي چې وي جاړي او او دا غي کړو سواتیانو دا نیولې وې او مو قتل عام په کوم شو مرګونه په کوم شو جګړه لري غټه شو دا دا لکه د دې بچاین خپل ریاست یو قسم له سټیټ او جا وا بالکل دا بیا میاګل اورنګزیب قبضه کو او جا دا خبره با میاګل اورنګزیب نه میاګل عبد الودود دا با میاګل عبد الودود په ځکه چې اورنګزیب او جانزیب د داډي روستي دي کنه دا ډومبه چې کوم دی میاګل عبد الودود هغه مشر او دا کیسه اوم ډیره زړه ده ډیره زړه ده نو دا میاګل عبد الودود خجی ډومبه والی سواد چې کوم دا میاګل اورنګزیب لارو لارو بالکل بالکل جی دا هغه مته دا هغه وخت ده